السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زین استاذ ورو استاذ عمر گرے حنیف اللہ ما یزل بیت است مہاتی شو حنیف اللہ ٹیکنیکل یوٹیوب چینل نا امید سدن جرو جوڑ بے خوشحال بے زما قدر مند کتن کو نن مت است خپل شین ویڈیو روڈ د موبائل کال میسج مبارکی تا زم د ویڈیو تر اخر پر کوئی ویڈیو بتی سکے او زم چینل کی نیو زم د حنیف اللہ ٹیکنیکل یوٹیوب چینل سبسکرائب کے ہو ایک بگنٹی نشان من کلک کولے پال بن کلک کولے زم نی ویڈیو تا ستر اول نو رسی ډیر ټایم نه ځای کوم تم د ویډیو په طرف اکثر به تاسو ته په موبایل کې د نر سیم نه پالتو میسیجونه او پالتو کال زیات تر راځي او دا پالتو میسیجونه او کال چې راځي دا سړی ډیر تنګوي او دا موږ ته ډیر ملګري وي چې دا به څنګه ختمیږي دې د باره کې موږ ته ویډیو جوړه کړه نو ما تاسو ته خپل شان ویډیو راوړم نو دا به څنګه ختمیږي دا طریقه به تاسو ته ښیم په موبایل کې نو تاسو به راشئ خپل موبایل سکرین ته په ډایل باندې به کلیک کولی کله تاسو په ډایل باندې کلیک کوئ نو تاسو ته به داسې انټرفیس مخامخ راشي نو تاسو به سټار 36 27 په دې باندې به تاسو کلیک کولی دا به لږ لوډینګ کوي موږ ته نو تاسو ته داسې انټرفیس به راشي ویلکم ټو جیز ڈی این سی آر سب ان سب سروس پلیز وانټ ٹو سبسکرائب پلیز ٹو انسسک نو دی کې موږ په دې پرش 2 باندې کلیک واخلو پرش په 2 باندې کلیک واسنو دا موږ سره بالکل انسسکرایب شي او موږ ته بالکل دا میسیجونه پالتو د اډاپشن بګي ما تاسو ته دا میسیج په واره کې هو دا پالتو میسیجونه په واره کې ابل دا رقم دا چې تاسو به بس بالکل په ډایل کې 37 باندې به تاسو کالو کوي کله تاسو په 37 باندې کالو کوم تاسو بالکل چې کالو کو تاسو به ته وایي چې زموږ دا موبایل باندې ټرینر میسیجونه او پالتو کال زمونږ ته زیات تر راځي دا دی بند کړی شي نو بالکل به تاسو ته بالکل دا په اسانۍ سره بند کړي دا دویمه طریقه او بل د میسیج طریقه ما تاسو ته بالکل اوخوا او دا دویمه طریقه د کال په باره کې وه نو په دې طریقه باندې تاسو دا بالکل دا میسیجونه او دا پالتو کال او پالتو میسیجونه بالکل په اسانۍ سره ختمولی شي نو امید ساتم زموږ د ویډیو به ستاسو ډیر خوښ شي که زموږ د ویډیو ستاسو خوښ شي د خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ او زموږ د حنیف اللہ ٹیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرائب کړئ خو بګنټی نشان باندې کلیک کولی پال باندې کلیک کولی چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته اول ورسی وسلام